د کندهار سره غریشته زما ډیره سخته مجبوری ده موږ خپل په کور کې هیڅ نه لرو بیکاره بیکاری ده دا یو کال کیږي ما ځي وګوله ډوډۍ څو کومک را سره کوي او مرسته را سره کوي شي اوس ډیر مجبوری ده موږ خپل نشته روان یو نشو باندې نشو باندې سخته مجبوری نه موږ نشته نه زغرو اوس نشته روان یو کله روان د کور څخه کرای پور کړی دا نه نه را سره دا باندې کیلو ولادي کرای پور کړی دی په کیلو سره موږ روان پنځه شو ان دا ګوره خالي به داس کنه سپه Thank you.